دا یو مهمه لیکچر دی د شاپیفای چې دی کې زه تاسو ته د شاپیفای یو څوک ستاسو سټور ته راځي او ستاسو نه پروډکټ خریداري کړي، البته خریداري کړي نه، خریداري تکمیل کړي نه او هغه څه کړي، هغه پروډکټ چیک آوټ پورې وړي. نو چیک آوټ پورې وړي او پروډکټ عمل د پریخي په هر نوع چې داغي د یاد نوتلې اغلته پاتې شوی نور چیک آوټ کړي نه. زه تاسو ته په همدې ویډیو کې همدا طریقه درخم چې څنګه هغه پروډکټ هغه کس نه پاتې او تاسو ایمیل هغه ته ورشي او ایمیل ورشي هغه پروډکټ به هغه ته په یاد راشي او هغه پروډکټ خریداري کی. دغه طریقه زه تاسو ته درخم او دته ایمیل مارکیټینګ هم وای او دته ابندن پروډکټ هم وای. نو دا طریقه ډیر مهمه ده که په دې ستراتیژي باندې تاسو کار وکړئ. د ستراتیژي باندې تاسو کولای شئ چې خپل سیل نورم نیکسټ لیول ته وسئ. ولې زیات خلک پروډکټس خریداري کوي، کوشش کوي چې واخلي، خو د فکر او د یادې وزي سوچ کې نه پاتې کیږي. نو کله چې تاسو ورته ایمیل ولګئ دا غي پروډکټ عکس او ایمیل ورزي چې دا پروډکټ تاسو غوښتو خریداري کوي او تانه پاتې ده، نو هغه په یاد راځي او دا غي بیتا هغه پروډکټ خریداري کوي. نو راځي زه تاسو ته همدا طریقه درخم، په دې طریقې په کومه چې څنګه تاسو کولای شئ چې یو پروډکټ ابندنی یا ایمیل مارکیټینګ وکړئ. دا طریقه به زه تاسو ته په دې ویډیو کې درخم. راځي اوس موږ تاسو د کمپیوټر په سکرین کې تاسو ته ز ابندن چیک آوټ درخم چې ابندن چیک آوټ موږ تاسو څنګه جوړولای شو او څنګه موږ خپل ایمیل خپل کسٹمر ته لګولای شو. نو راځو موږ تاسو ایمیل باندې به کلیک کو، ایمیل باندې چې کلیک کو موږ تاسو راځو ښکته دیږي کې اوس ګورئ چې ما ان خپل دا ټیسټ کړي دا پروډکټس د تاسو ته درخم چې دغه پروډکټس پاتې شوي د کسٹمر نه. نو تاسو ته زه دغه طریقه درخم چې کم د کسٹمر نه پاتې شوي څنګه تاسو هغه ته ایمیل لګئ. نو زه به په دغه 3 ډاټس باندې کلیک کوم. د 3 ویو ورک فلو باندې چې کلیک کړئ نو تاسو ته به څخلا شي، تاسو ته به باقی مانده کار ښکارا شي. دلته به موږ تاسو وس ورک فلو خلاص کړل. دلته دا اپ باید موږ تاسو انسټال کو. دا اپ به موږ تاسو انسټال کو، فری اف کاست ہے، هیڅ مصرف په تاسو نه راځي او مصرف نه لري. دا اپ موږ تاسو انسټال کو. په دې اپ باندې موږ تاسو کولای شو چې اټومیشن مو کو او کولای شو مینوال مخې ته لاړ شو. خو زه اټومیشن کوم، ولې مینوال کې هیڅ ګټه نشته. مینوال به زیات کار کوي او اټومیشن کې ډیر لږ کلیک باندې تاسو مکمل کار کیږي. ایمیل باندې به تا بیک کلیک کو او راځو خپل پروډکټ چتا ټریک تا او دا به موږ تاسو ګورو. پروډکټ دلته راځو، ګورئ دلته لیکل یو لیفت ایټم ات چیک آوټ، دې کې واضح لیکل دی دا کسٹمر ته همدغه ایمیل سي او دا ایمیل لیکل شوی یور کارت از ریډي فور چیک آوټ، یعنی دا ایمیل به مستقیما ورزي. کله تاسو هم شاید کم پروډکټ خریداري کړي او په مینس کې درنه پاتې شوی د هیره موتلی، نو تاسو ته به ایمیل راځي دا ګورئ یور کارت از ریډي فور چیک آوٹ. دا یعنی آماده ده تاسو خریداري ته، تاسو باید څوکۍ چیک آوټ کړئ که غواړي. دا یو یادوري د خطره خده کسٹمر زیات وخت مصروف دی د هیره وزي یا بل کار ته پیدا کیږي، نو د دې خطره موږ تاسو راځو که غواړو چې د دې رنگ او دا نور هم ورکه تغیرات راوړو نو ایډیټ کوو. ایډیټ باندې با ز کلیک کم او ایډیټ کې با ماته هغه کم فنکشنالټي چې لازمی ضرور دی هغه راکړي او موږ تاسو کولای شو چې وګورو. دا ز اول تاسو ته موبایل فرندلی ده ان موبایل کې کار کوي، موبایل ډیسکټاپ لیپټاپ ټابلیټ هر څه کې کار کوي. دا دلته موږ تاسو راځو سند ټیسټ وکولای شي او دلته نه ایډیټ کولای شي. مخکې ما تاسو ویلې که ټیسټ لګي تاسو د هغه کس ایمیل اډرس هم د سره ټیسټ کولای شي او کنه ایډیټ باندې کلیک کوئ او غواړئ چې نور هم کولای کوي او جزا به کوي تاسو کولای شي. دینه تاسو کولای شي سیټ ټو اکټیو، دینه کولای شي چې رنگ ورته برابر کوي کم رنگ چې تاسو غواړئ. زه رنگ سره ګوت نه وم، زه هم دې رنگ کې پریدم، کم مشکلات ورکې نه جوړوم، زما هم دا رنگ خوښ دی هم دې رنگ سره. که تاسو د برانډ رنگ څوي اماغه رنگ سره برابروي تاسو هغه رنگ سره باید برابر کوي. نو دینه موږ تاسو کولای شو سیټ ټو اکټیو. نو سیټ ټو اکټیو چې مکو دا به سیټ اپ شي او د ایمیل به لاړ شي تاسو کسٹمر ته او تاسو کسٹمر ته ایمیل ورسي. دلته و زه تاسو درخم یور کارت از ریډي فور چیک آوټ، اینه دلته مکمل لیکل شوی دی او صحیح په دقت باندې کاری. دا زموږ تاسو کسٹمر نه په چیک آوټ کې پاتې شوی او د خاطر دا ډیر مهمه کار دی، دی باندې باید موږ تاسو ځان پوي کو. دلته راځو ډیسکاونټ، دلته مارکیټینګ باندې کلیک کو. مارکیټینګ باندې چې کلیک کو زه کم هیوادونو نه چیک آوټ شوی، کم هیوادونو کې دی دا ټول موږ تاسو کتلی شو. دیزنه کمپین کولای شي، اټریبیوټ کولای شي، اټومیشن کولای شي. ما تاسو ویلې زه ورکه اټومیشن انتخابوم، اټومیشن ز کوم، اټومیشن باندې کار کوم.
نو اټومیشن ډیر په اسانۍ باندې کیږي دا نور لګ مینولی کیږي او مینولی لګ مشکلات لري او دلته تاسو خپل ټول کتل شي ریچ کتل شي سیزن کتل شي اورډر کتل شي کنورژن ریټ کتل شي سیل کتل شي دا ټول کتل شي دیزنه او صرف یو څه باید تاسو اټومیشن برابر کې اټومیشن باندې کار کیږي ویو ټمپلیټ باندې چې کلیک کو مونږ تاسو سره مکمل ټمپلیټس کتل شو او ټمپلیټ با ز تاسو یو خلاص کم او ټمپلیټس به مونږ تاسو وګورو دلته ډېر ټمپلیټس دي څومره ټمپلیټس چې تاسو غواړئ کولی شئ چې ویې ګورئ ریکور امپینډ چیک آوټ دلته وګورئ قسمه قسم هغه دي دا اټومیشن د خاطر دي ګوره دا کوم یو چې ټمپلیټ دي دا ابینډن د خاطر استفاده کیږي او ابینډن د خاطر موږ تاسو استفاده کولی شو هغه د ما اکټیو کو اوس اکټیو شو ریکوري ابینډن چیک آوټ اټومیشن هم اکټیو شو مینوال هم اکټیو دی دواړه موږ تاسو سره اکټیو دي او موږ تاسو یې کولی شو استفاده کو دا لږ شان دی خپل آوټ اف باکس ورته فکر وکړئ لږ مطالعه کوئ ویې ګورئ لږ به یو څه ستاسو نور هم ټیکنیکل سکل ښه شي په لوستلو او مطالعه کولو باندې دا مهمه دي کسټمر ابینډن چیک آوټ دلته کنډیشن دی کنډیشن یې درته درښودلی دا ټول هر څه سټپ په سټپ یې درښودلی دي نو باید تاسو لږ شان کار وکړئ او دی باندې دا زموږ ستاسو نن ویډیو د شاپیفای د خاطره او دا ویډیو زمدیزي کې پای ته رسومه که ستاسو داسې ویډیوګانې خوښیږي نو تاسو کولی شئ چې زما چینل سبسکرایب هم کړئ نور ملګرو سره غواړئ شیر کړئ شیر یې کړئ چې د نورو خلکو ګټه هم وشي فری آف کاسټ دی هر څوک یې زده کولی شي صدقې جاریه ده هغې د به هم یو څه یې زده کړي کولی شي چې لایک صدقې جاریه ده هغې د به هم یو څه یې زده کړي کولی شي چې لایک یې هم